کله چې انسان و دشي نو شیطان د ده په پوزه کې وخت تیروي. حدیث د ابو هریره رضی الله عنه د امام بخاري امام مسلم راوړی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي اذا استيقظ احدكم من منامه په تاسو کې چې څوک د خوب نه راپاسي فليستنثر ثلاث مرات نو پوزې دې سون کې سي وسو پیرې درې پیرې ولي فان الشیطان یبیت علی خیاشمه نو شیطان د ده په پوزه کې شپه تیره کړې ده. دا هم د شیطان ګوره شر دی او چل دی. ګوره د شیطان ګوره همیشه په ګنده او د ګندګۍ په زیګونو کې ګرځي، همیشه د ګندګۍ په زیګونو کې دی ګرځي را ګرځي. ځکه چې پلیت دی. پیلسم د شیطان دې شر او چل ته وګوره چې دی د آدم د بچي یا د انسان په بدن کې په هغه ځایونو کې ګرځي په کم ځایونو کې چې وینه ګرځي او دغ شان د وینې په شان ګرځي په دې بدن کې. نو ګوره دې کو زموږ لپاره فایده څه ده؟ څنګه چې دا وینه ستا د بدن نه جدا کېږي، جدا کېږي څوک داسې شتي چې دا وینه د خپل بدن نه ټول وباسي او د دې ژوندی نه جدا کېږي. نو دقې شان دا شیطان هم ستا نه جدا کېږي. شیطان هر وخت اثر، هر وخت د شیطان دا کوشش دی چې زه دې ګمراه. حدیث امام بخاري امام مسلم راوړی دی ان شیطان یجري من ابن آدم مجرى الدم، څنګه چې دا وینه د انسان په دې رګونو کې ګرځي نو په دې کې شیطان هم ګرځي. یو بله مسلې دپاره به د یو بلې مسلې ته به اشاره وکړم د فایدې دپاره چې پیریان د انسان جسم ته ننوځي د الله په ایزن سره. بس ګمراه فرقو ولې د دې نه منکر دي او په دې باندې الحمدلله ښه واضحه دلایل شته. په قرآن کې پم دلیل شته الا لا یقومون الا کما یقوم الذی یتخبطه الشیطان من المس. د مس تذکره راغلی چې شیطان په چا باندې راشي لیونۍ کې پیری پرې راشي کنه لیونۍ. حدیثونو کې ډېر حدیثونه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوا ته یو زنانه راغلې وه توره زنانه وه نو هغې دا ویلي چې یا رسول الله په ما باندې د مرګي بیماری راځي او دغه شان یو ښځې ماشوم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوا ته راوستو او پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دم واچ او خرج عدو الله اذا لا دشمن راوځه. نو پیرې د انسان جسم ته ننوتی شي او ورننوځي د الله په ایزن سره په دې زموږ ایمان د ایماني مسله ده. خو چې څومره د انسان دینداری او الله ته نږدې دومره الله حفاظت کوي. زمان پا دی علاقو که و پا دی ملکونو که دا کسی دیری زیادی دی خصوصا پا چا باندی زنانو باندی دا گی یه وجه بیدینیم دا ازکار ویل نشتی اللہ یا دول نشتی بس چی خبری گی جو دوی مدره ما خزی چی گوری پای پیریان دی او بس خزی پا که دیسی مشتی جی درو بود ایس پیریان پی و دیم یو چل جور کری چی دا پل خواقی تنگ گی او دا خپل خاون تنگ یو وقت پا وقت پزن بانی پزن بانی پیریان را بود و کلی چی انسان دا اللہ ذکر پریدی کن خصوصا دا سهر ما خام ازکار و دا هر فرض منز زنه بعد از کار چې دا دې کله پریښو دو نو بیا به دې هر قسم مصیبت په دې بیا تنګوي او چې دا دې وي نو الله به دې هر شر نه شر د هر مخلوق نه که پیری دی که انسان دی او که هر څه دی الله به یې د هغې نه بې ساتي.